نو نبی علیہ الصلات والسلام د خزی پنځه صفات ذکر کړی دي. پنځه صفات چې دا پنځه صفاتونه په کومه خزه کې دا بهترین خزه ده په مخ د ځمکه باندې غوره خزه ده. یو صفت په هغې کې نبی علیہ الصلات والسلام دا ذکر کړی دی و ان امرها اطاعته. که چېرته دا خاوند دې ښځې ته څه خبره وکړي نو دا ښځه د ده خبره مني. د ښه ښځې نښه یوه دا د حدیث مبارک کې راځي چې دا به د خاوند تابعداره وي. چې خاوند ورته خبره کوي دا به ورله جواب واپس نه ورکوي بلکې د هغه د حکم اطاعت به کوي، د هغه د حکم تابعداري به کوي. دا د بهترینې ښځې صفت دی. د دې وجه نه حدیث مبارک کې راځي چې کومه ښځه د هغې نه خاوند رضا و او دا ښځه مړه شوله په داسې حالت کې چې خاوند ترې رضا و، نو حدیث مبارک کې راځي دخل الجنه، دا ښځه ډایرک جنت ته داخله شوه، ډایرک جنت ته داخله شوه. چې دا مړه وه، مړه شوله په داسې حالت کې چې خپل خاوند په دنیا کې رضا پرېښودو. نو یو صفت د ښځې دا دی چې خاوند دې ته څه خبره وکړي نو اطاعت هو، دا به د خاوند تابعداري کوي، د خاوند خبره به مني. خو دا خبره یاد وساتئ، د خاوند کومه خبره به مني؟ د خاوند هغه خبره به مني چې کومه خبره د شریعت خلاف نه وي. که چېرته خاوند د شریعت خلاف خبرې حکم کوي ښځې ته، نو ښځه به دا خبره بیا نه مني، ځکه لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، د مخلوق تابعداري بیا د خالق فنا فرمانۍ کې نشته. که چېرته خاوند یو داسې خبرې حکم کوي چې په شریعت کې د هغې اجازت نشته، نو ښځه به بیا دا خبره نه مني. خو که داسې خبره ورته خاوند کوي چې د شریعت موافقه خبره ده او دا ښځه یې تابعداري کوي، نو دا د بهترینې ښځې صفت دی چې خاوند د ښځه د خاوند د خبرې څه کوي؟ یو خبره تابعداري کوي. ان اطاعت ان امرها اطاعته، یو صفت د ښځې دا دی چې دا به د خاوند تابعداره وي. دویم صفت په حدیث مبارک کې د بهترین او د ښه ښځې کوم بیان شوی دی؟ هغه دا بیان شوی دی ان نظر الیها سرته، دا خاوند چې د ښځې ته وګوري نو دی خوشحاله شي. بهترین ښځه او ښه ښځه دا ده چې کله خاوند کور ته راشي او په دې خپله ښځه باندې نظر پرېوځي، نو که ده بار مزدوري کړي ډېر ستړی شوی یي، خو چې کور ته راغی خپله ښځه ولیده نو بس ټول غمونه تینه هیر شو، خوشحاله شو. دا ښځه به په کور کې ځان داسې ساتي چې کله په دې باندې د خاوند نظر لګي چې خاوند خوشحالیږي. نو حدیث مبارک کې راځي ان نظر الیها سرته، دویم صفت د ښې ښځې دا دی چې خاوند په دې باندې سترګې ولګي نو خاوند خوشحاله شي. مقصد دا دی چې ښځه دې په کور کې ځان بالکل ډولي ساتي، ښایسته ساتي، چې خاوند دې ته ګوري خوشحالیږي چې مړه ماله خو الله حوره راکړې ده، نو ماله خو ډېره بهترینه ښځه راکړې ده. دا به کله وي؟ چې کله په کور کې ښځه ځان سنبال ساتي، ځان سنبال ساتي، د شریعت موافق ډول کوي، ښایسته کپړي دا په کور کې اغوندي، خپل د شریعت مطابق دننه چې کوم ډول او سینګار دی هغه دا کوي. نو کله چې خاوند کور ته راځي او خپله ښځه صفا سوتره او ښکلې ښایسته وي نو خوشحالیږي به کنه. لیکن زمون خبره لکه الټه ده، موږ الټه ده، ښځه به په کور کې داسې اوسي لکه د غوجلې موږې، داسې به خیرنه خیچنه اسخا پسخای په کور کې لکه یو مزدور چې په کور کې پاتې کیږي داسې به یي. نو خاوند چې کور ته راشي نو هغې ته وګوري نو مړه وایي دا څه مصیبت دی، دا ښځه ده، ځکه چې هغه اسخا پسخای په کور کې. او چې کله د کور نه بار ته وځي نو ښایسته کپړې به واغوندي، سرخی به ووي، کریم پوډر به ومږي، میکپونه به وکړي، ښایسته پیزار به پخپو کړي. نو چې بار ته ځي نو دا به ځان ښایسته کړي، کور کې به خیرنه خیچنه او بار ځان ښایسته کوي. نو مطلب دا دی چې پردو خلکو ته ځان ښایسته کوي او خپل خاوند ته څخا ګرځي. نو بیا ویره سه وظیفه راله راکړه چې زما سره مې خاوند مینه شروع کړي، دا په وظیفه ونه کېږي. اوسو ته بار خلکو ته ځان ښایسته کوي، په کور کې خیرنه خیچنه ګرځي، د خاوند به د کوم طرفه ستا سره محبت پیدا شي. حالانکه حدیث مبارک کې راځي چې کومه ښځه د کور نه بار ته داسې ووتله چې ځان یې ښایسته کړی و او خوشبوی لګولې وه او د پردو نارینه وو په مخ کې تېره شوله
او پردی نارینه دې تمایل شو دې ته توجه پیدا شولا نو حدیث مبارک کې راځي دا زناکار ده پلار باندې زی داسې ډول او سنگار کړي داسې ځان خسته کړي دي چې د پردو نارینه اوستر کې د دې په طرف باندې زی نو حدیث مبارک کې راځي دا خزه زناکار ده بارته وتل خو به داسې نه وي بارته چې وزي ساده باده بوزي خپل خاوند ته به کور کې دا خایس کړي دا یاد وساتئ هر قسمه ډول او سنگار په کور کې خاوند ته جایز دی یو څو خبرې د شریعت کې د هغې نه مانه راغلي هغه درته بیانومه په کور کې ښځه دا خپل خاوند ته د نوي کپړې اغوندي سرخي مرخي مګي نو مګي دي کریم پاوډر دي مګي مګي دي په کار ده چې وکړي ښه میک اپ دي کوي په کور کې او خاوند ته دي ګرځي چې د مانځه ټایم راغی او داسې لپسټیک داسې سرخي مګلې او چې کله دې شونډو ته اوبه نه رسېدي هغه دې بیا لرکوي ځکه چې داسې سرخي پخه چې شونډو ته اوبه نه رسي بیا پکې اودس نه کېږي یو څو سیزونه دي هغې کې حدیث کې مانه راغلې ده یو دا چې وریځې به نه نرای کوي ښځې حدیث کې د دې نه مانه راغلې ده وریځې به نه نرای کوي یو خو ډېرې غټې وریځې دي ډېرې بېډوله دي نو که لږې په طریقه کې هم نارمل کمې وریځې چې په دې طریقه جوړې کړي صحیح ده خو نه ده بعضې زنانه داسې نرۍ کړي لکه ته به وایي چې په پینسلې کرښه راښکلې ده د دې په حدیث کې اجازت نشته مانه ترې راغلې ده دارنګې ښځې د ډول د پاره خپل ویښته کنچ کړي دې حدیث کې مانه راغلې دا به نه کوي دارنګې پاخه خالونه چې کم وي د دې نه مانه راغلې ده دارنګې یا غاښونو کې لارې جوړوي دې د پاره چې ښایسته ښکاره شي دې کې حدیث مبارک کې د دې نه مانه راغلې ده نور کو کچه حال وي کچه حالو چې بیا په اوبو سره لاس پرو کاږي وران شي ودي وي خپل خاوند ته خو دا هم هغې کورونو کې چې کوم کورونه د ښځې او د خاوند جدا کوري جدا کوري ټیک شو زه به دا وایم کو د ښځې او د خاوند جدا کوري غیر سړی پکې نه نو څه قسمه پیشن چې دا ښځه په کور کې کوي ودي کی خپل خاوند ته خو بار وتو ته نه نو چې کله ښځه ځان سنبالي خپل خاوند ته په کور کې نو د دې خاوند به بل چا ته توجه پیدا شي نه بل چا ته توجه نه پیدا کیږي نو خاوند بل چا ته توجه ولې پیدا کیږي ښځه چې د کوره بار ته وځي ځان یې سنبال کړی ځان نه یې خافیرې رخ کړي اګر چې هغه چنګڼې دي ولي نه بار یې ځان سنبال کړی وي او کور یې ښایسته ښځه وي خو هغه څخا پسخا یې نه هغه وی مړه بار څوره ښکلې ښځه وي داسې شی دی نو حدیث مبارک کې راځي ان نظر الیها سرته چې کله خاوند دې ښځې ته وګوري دا خاوند څه شي خوشحاله شي نو خوشحالېږي به کله چې کله دې کور ته راشي د مزدورۍ نه ښځه یې ورته پړکه خوړه او په خندا باندې خیرالي ووایي دا نه چې تندی تریو کړی وي هغه چې کور ته راشي وایي یا الله خیر بیا څه چل شوی دی بیا څه مصیبت راغلی دی نه نه هر قسمه تکلیف ته په دې ښځه باندې خو خاوند ته دې په خندا سره مخې ته ورځي نو خاوند چې کله داسې دا ښځه اینې دې خوشحالېږي دریم صفت د ښې ښځې کم یو دی حدیث مبارک کې دریم صفت دا دی وی و ان اقسم علیها ابرته چې کله دا خاوند قسم وخوري په یو ښځه یو خبره باندې کنه نو دا ښځه دا خپل خاوند په دغې کار کې بری کوي حانس کوي نه په قسم کې حانس کوي نه بلکې دې په دې قسم کې بری کوي مثال په طور خاوند په غوسه کې وي چې یاره قسم دی نن به ته د کوره بار ته نه وځي یاره ته به پلان کو کړه نه ځې نن قسم یې وخوړو نو ښه ښځه دا ده چې دا و چې یاره زما د خاوند قسم خوړلی دی چې هسې نه دی په دې خپل قسم کې حانی شي نن به زه نه ځم نن به زه نه ځم او دا نه چې دا ورته وي تا قسم وخوړه ته ګوره چې زه ځم که نه ځم نو خاوند د کوره بار ته وځي او دا تل یې هغوی پلان کو کړه نه نوتي نو د خاوند په قسم کې څه شي حانیس شي که نه قسم په خاوند په قسم کې حانیس شي نه نه د ښه ښځې صفت څلورم دا دی چې دریم صفتو چې کله دی په یو خبره باندې قسم وخوري نو دا ښځه په قسم کې بری کوي حانس کوي نه د دې وجه نه زیاتې مسئلې مونږ ته دا راځي اکثر خاوند په غوسه کې راشي ویاره کو ته د پلانکو کړه لاړې ته به طلاقی ته به صحیح اول خو دې خاوند له پکار په سوچ کول پکار دي داسې الفاظ ولې وای ولې وکړ دا کارو دا خو دې سخته غلطي وکړه نو یو بل د خاوند غلطي وکړي نو د هغې د پاسه غلطي بیا ښځه کوي چې هغه داسې وویل نو ته اوس ولې ځې چې کو هغه وي ته لاړې نو ته به طلاقی نو یو غلطي خاوند وکړي نو دویمه غلطي پسې ښځه وکړي وایي زه به ځما نو خاوند چې د کور وځي ښځه لاړه شي لاړه شي نو بیا مونږ ته چې دواړه په سوچ کې راشي یاره وایي داسې چل شوی وسې چل شوی دی څه چل شوی خو تاسو طلاق هغې کړی مونږ پکې څه چل وکړو
نو نه نه د ښځې دریم ښه صفت دا دی چې و ان اقسم علیها ابرته کو دا خاوند قسم وکړي نو دا ښځه په قسم کې څه کوي بری کوي خانس کوي خپل خاوند نه څلورم صفت و ان غاب عنها نصحته فی نفسها و مالها حدیث مبارک کې راځي چې څلورم صفت د ښې ښځې دارې چې کله د دې نه خاوند غائب شي نو دا د خاوند د مال هم خیر خواهي لټوي او د خپل ځان هم خیر خواهي کوي سمانا د خاوند سره خیانت نه کوي نه د هغه په مال کې او نه د هغه په خپل نفس کې یعنی د ښځې په خپل نفس کې خیانت نه کوي د ښځه دا د ښځې ښه صفت دی خاوند موجود وي هم د مال خاوند د مال حفاظت کوي کو خاوند نه وي هم د خاوند د مال حفاظت کوي کو موجود وي او کو نه وي کو خاوند وي هم دا ښځه د ځان حفاظت کوي کو خاوند نه وي مسافرۍ لتلی بیا هم دا ښځه د خپل ځان حفاظت کوي بلکې بیا به د ځان ډېر حفاظت کوي خاوند موجود دی د هغه په موجودګیری کې به هم د خپل ځان حفاظت کوي خو کو خاوند نشته دی نو بیا د خپل ځان ښه حفاظت پکار دی هسې نه چې د هغه په عزت کې چېرته خیانت رانشي نو دا د ښځې ښه صفت دی او پنځم صفت د ښځې ښه دارې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي ښه ښځه دا ده چې د خپل خاوند تعاون وکړي د دین په کارونو کې ټیک شو دا د ښځې ښه صفت دی پنځم صفت دارې خاوند مانځل سار پاسي دی نه پاسي په زور یې پاسي شب مانځل لاړ شه مونځ نه کوي ښځه په دې مجبوره کوي ځان ته نه خفه کوي چې ته مونځ ولې نه کوي ټیک شو دغرنګې د دین په کارونو کې د خاوند حفاظت وکړي ته د تعاون وکړي ته زه کور نه د دین په کار کې وځه ستا د کور ذمواره ځای مه ته هیڅ غم مه کوه ته هیڅ غم مه کوه چې خپل خاوند په روژه باندې په مونځ باندې په نیکو کارونو باندې دا ښځه مجبوره کړي نو دا بهترینه ښځه ده کله چې دا پنځه خبرې په کومه ښځه کې موجود وي کمې یو دا چې د خاوند تابعداري کوي دویم دا چې خاوند دې ته ګوري خوشحالیږي دریم دا چې خاوند قسم وکړي نو دا خاوند په قسم کې بری کوي څلورم دا چې خاوند کوي او کو نه وي دا د خپل ځان او د خاوند د مال حفاظت کوي او پنځم دا چې د خاوند په دین په کارونو کې تعاون کوي چې کله ښځه داسې موجود وه نو بیا یاد وساته د ښځې غم د خاوند غم د ښځې خوشحالي د خاوند خوشحالي غم به یو وي برداشت کوونکي به بیا څو وي دوه وي خوشحالي به یو وي خندیدونکي به بیا څو وي دوه وي ټیک شو کنه بیا د ښځې غم د خاوند غم د ښځې خوشحالي د خاوند خوشحالي او د هغې مصیبت د خاوند مصیبت بیا به داسې کور جوړ وي